السلام علیکم گایز څنګه تاسو امید دي تاسو ټول بخیر زمونږ نوم دی اسم شایان خان او نننی چې کوم زموږ لیکچر دی هغه دی بیسیک کنسپټ اف پروګرامینګ راځي خپل لیکچر ته ځو نن چې دی دا ټول پوینټس به ان شاء الله نننی لیکچر کې کور کوو پیرنی پوینټ چې دی هغه دی سافټویر رولز هارډویر دینه مخکې زه یو پوینټ کلیر کول غواړم 5 says کې موږ د کمپیوټر ډیفینیشن ویلو چې کمپیوټر از ا کمبینیشن اف سافټویر اینڈ هارډویر دا کمپیوټر دی کمپیوټر دا د څه نه جوړ وي هارډویر او سافټویر هارډویر څه ته وایي چې فزیکل شیپ وي فزیکل شیپ وي لایک کیبورډ دغه شان ماوس او مانیټر او سافټویر موږ ډیفاین کړو چې سیټ اف انسټرکشن دا موږ په 5 6 کې موږ دا ویلو د کمپیوټر ډیفینیشن چې کمپیوټر از ا کمبینیشن اف هارډویر اینڈ سافټویر هارډویر چې فزیکل شیپ وي لایک کیبورډ ماوس مانیټر سی پی یو او سافټویر چې سیټ اف انسټرکشن وي اوس تاسو راشه د سټیټمنټ ته دلته لیکي چې سافټویر رولز هارډویر مطلب څه دی مطلب دا چې سافټویر یو قسم نه حاکم دی او هارډویر یو قسم له محکوم دی سافټویر حکم ورکوي هارډویر حکم مني سافټویر انسټرکشن ورکوي هارډویر هغه انسټرکشن فالو کوي او هغه مطابق کار کوي تدې دا سټیټمنټ وضاحت تدې وضاحت کولو لپاره یو اگزامپل درکوم دا موبایل دی انډرایډ فون دی دې کې دا اون اف بٹن دا موبایل اوس اف دی دا بٹن چې ځکه اومه دا بٹن دا موبایل دا کولو شو واپس وام دا بند شي تاسو وایئ چې دا بندیدل او دا موبایل واپس کولاویدل دا څه کار کوي دا بٹن کار کوي دا اصل کې بٹن کار نه کوي دا سافټویر دی چې کوم دنه سافټویر دی اصل کې دا هغه کار کوي دی کې انډرایډ سافټویر دی موبایل کې نو اصل کې دا انسټرکشن هغه ورکوي چې کله زه بٹن ووم او موبایل سکرین اف وي دلته اصل کې کنډیشن یوز شوی اف موبایل off and button clicked then mobile on داسې یو قسم الته کنډیشن یوز شوی وي چې که موبایل اف وي او بټن کلیک شي نو موبایل به اون شي او که موبایل اون وي او بټن کلیک شي نو موبایل به اف شي دغه شان ډیفرنٹ انسټرکشن په سافټویر کې وي اوس یو بل اگزامپل زه ته دې متعلق درکوم که تاسو ډیسکټاپ اوپن کې او هغې کې ډایرکټ کیبورډ باندې ټایپینګ شروع کړي نو په ډیسکټاپ باندې به لیکل کېږي نه ولې ځکه چې الته سافټویر چې دی هغه ریسټریکټ کړی دی سافټویر ولا دا الته کنډیشن لګولې دی چې اف ډیسکټاپ on do not write type یا write کته اوس لاشم یا ډیسکټاپ کې او دغه کولو کوم ټیکسټ ایډیټر کولو کوم یا ورډ ډاکومنټ کولو کوم یو ټیکسټ ایډیټر چې هر یو وی هغه کولو کوم زه هغه نه پس بیا زه کیبورډ باندې ټایپینګ شروع کوم نو بیا به لیکل کیږي ټایپینګ به کیږي په سکرین باندې به شو کیږي اوس ولې تاسو به وایئ چې آیا مخکې کیبورډ خراب اوسو مخکې کیبورډ خراب نه خو سافټویر هغه ټایم ریسټریکشن لګولو چې څو پورې یو ټیکسټ ایډیټر نه اوپن نو ټایپینګ به هلته په سکرین باندې نه شو کېږي کله یو ټیکسټ ایډیټر اوپن شي هغې نه پس به بیا ټایپینګ شو کېږي نو دا ټول کیل چې دی که نه دا ټوله لوبه دا سافټویر دی سافټویر چې څه غواړي هغه کېږي نو اوس تاسو به په دې سنټینس باندې پوه شئ چې سافټویر څنګه هارډویر له انسټرکشن ورکوي او هارډویر بیا د هغې مطابق څنګه کار کوي اوس د تاسو وایي چې صحیح ده سر جي سافټویر او هارډویر باندې خو مونږ پوه شو کمپیوټر از ا کمبینیشن اف سافټویر اینډ هارډویر خو دا سافټویر د څه بلا نوم دی سافټویر اصل کې وایي څه ده نو زموږ چې کوم دا کورس دی که نه دا ټول د سافټویر باره کې دی سافټویر به مونږ جوړو څنګه دې کې وي څه دا کار څنګه کوي دا ټول کورس چې دی دا هم سافټویر باره کې دی هارډویر به مونږ نه ټچ کوو اوس راشو سافټویر ته
سافټویر سره سافټویر چې دی دا کمبینیشن اف پروګرامز دی combination of programs different programs working together ډیفرنٹ پروګرام رايوځي شي او هغه نه یو غټ پروګرام جوړ شي یو غټ سافټویر هغه غټ پروګرام ته بیا موږ سنوم ورکو سافټویر ورکو او هغه ټول پروګرام چې دی هغه کلیکټیولی ورکینګ کوي نو هغه ته موږ سوایو سافټویر تاسو به وایئ چې صحیح د کمبینیشن اف ډیفرنٹ پروګرام خو به تاسو وایئ چې دا پروګرام د څه بلانوم دی آیا هغه پروګرام یا د باربیکیو والا پروګرام یا ټیک کبوټ یا هغه پروګرام نه دی دلته پروګرام نوم پروګرام څه ته وایي پروګرام وایي set of instructions کم انسټرکشن کم چې مونږ کمپیوټر له ورکو څه دپاره کمپیوټر له تدې دپاره ورکو چې ته مونږ زمونږ دپاره دا یو سپیسیفیک کار چې دی دا مونږ دپاره وکړه څه کالکولیشن وي یا څه فایل اوپن کول وي هغې دپاره مونږ انسټرکشن ورکو نو set of instructions telling a computer تاسو لیکئ telling a computer what to do دې ته وایي پروګرام څه پروګرامینګ اوس را به شو پروګرامینګ څه ته وایي سافټویر هم تاسو وپېژندو پروګرام هم تاسو وپېژندو پروګرامینګ څه ته وایي پروګرامینګ وایي process of writing program is called programming دا اصل کې ورک دی دا پروګرام چې دی دا ناون دی تاسو انسټرکشن ولیکل لیټ سپوز دا ما یو څو انسټرکشنز ولیکل ٹھیک ده یو څو انسټرکشن ولیکل دې انسټرکشن ته موږ څه وایو دې انسټرکشن ته موږ وایو پروګرام پی نه ما ظاهر کو او اوس سټیم چې زه دا انسټرکشنز لیکم سټیم چې زه په کمپیوټر باندې دا انسټرکشن ټایپ کوم هغه ټایم کې دې ته څه وایي دا یو ایکشن دی کنه دا رایټینګ یو ایکشن دی کنه ورک دی نو هغه ټایم کې به موږ څه وایو چې دا کس څه کوي پروګرامینګ کوي امید دی چې تاسو اوس په پروګرام او پروګرامینګ په منځ کې ډیفرنس باندې پوه شوي بله خبره ده چې دې پروګرام ته وایي کوډ هم دې ته وایي کوډ او پروګرام دا یو سیز نوم دی دغه شان دی پروګرامینګ په ځای مونږ کوډینګ هم استعمالولی شي کوډینګ نو دا دواړه لفظ انټرچینجبلی یوز کیږي اوس بل دا کوېسچن دلته جوړیږي چې صحیح ده مونږ پروګرام هم وپېژندو پروګرامینګ هم وپېژندو خو سر جي دا پروګرام به مونږ لیکو څنګه آیا مونږ به داسې لیکو چې لیټ سپوز مونږ یو فایل اوپن کول غواړو نو کمپیوټر ته به ووایو چې اوپن فایل نو فایل به اوپن شي داسې به لیکو نه پروګرام به تاسو داسې نه لیکئ پروګرام چې لیکئ که نه نو دو خبرې یاد ساتئ exact and unambiguous unambiguous statement पे यूज करें सिंगा exact and unambiguous unambiguous څه ته وایي unambiguous دا چې confusion نه clear کوي څه confusion نه clear کوي کمپیوټر خو یو ماشین دی کنه هغه ته خو څنګه انسټرکشن وکړي هغه به هغه شان کار کوي هغه خپل کم انټیلیجنس هغه به نه یوز کوي نو کمپیوټر چونکه ماشین دی هغه ته ورته کلیر انسټرکشن ورکړي دا نه چې کنفیوژن پکې ته کریټ کړي بل دا ایگزیکټ چې څنګه دا ګرامر به فالو کوي اوس ګرامر څه ته وایي ایگزیکټ مطلب تاسو نه زه یو اگزامپل د دې د کوم انګلیش کې واز I watching a movie or I was watching a movie دې دوه کوس کم یو ټیک دی ګور سیم الفاظ دي که ورډز تاسو وګورئ کنه ورډز هم سیم یوز شوي دي
خو چونکې د دې کم هغه سټرکچر دی هغه ټول ګډوډ شوی دی او دې کې ما یو स्पेसिफिक ग्रामर د انګلیش ګرامر فالو کړی دی نو تدې په مینینګ باندې تاسو پوهیږئ خو تدې په مینینګ باندې نه پوهیږئ دغه شان دا ایگزیکټ ولیکئ ایگزیکټ مطلب دا دی چې کم سپیسیفیک سټرکچر لینګویج لپاره کم فاونډر ورکړي وي تاسو به سپیسیفیک ګرامر سپیسیفیک سټرکچر به فالو کوئ او هغه مطابق به انسټرکشنز لیکئ د ایگزیکټ مطلب خدا شو اوس ان امبیګوس unambiguous څه ته وایي unambiguous دې ته وایي چې کنفیوژن به نه کلیر کوي د دې اگزامپل د پروګرامینګ کې درکوم لیټ سپوز ما یو ویریبل کریټ کوز تاسو وایي چې ویریبل څه ته وایي ویریبل تاسو داسې وګڼئ چې یو ډبه ده یو ډبه مې جوړه کړه په پروګرامینګ کې او هغې کې ما 5 ویلیو واچوله داسې کنسیډر کې نو دا یو ویریبل ما واغستو هغې له مې نوم ورکو a دې ویریبل له ما نوم ورکو دې ډبې له ما نوم ورکو a ټیک ده بل ویریبل مې جوړ کو هغې له مې هم نوم ورکو هغې کې مې واچوله 6 ویلیو ټیک ده بل ویلیو هم ما جوړه کړه او هغې له مې هم a نوم ورکو اوس زه غواړم چې دا پرنټ شي پرنټ a نو اوس به کمپیوټر دلته کنفیوز شي چې دلته خو ما سره 2 ویریبل دي یو دا ده او یو دا ده او د دواړو نوم سیم دی او دې ما ته وایي چې پرنټ a دې ما ته وایي چې یو a پرنټ کا د هغې آوټپوټ ما راکړه نو دی به اوس کومه یوه a پرنټ کوي دلته کې کمپیوټر چې دی هغه کنفیوز شي نو دې قسم سټیټمنټ ته څه وایي unambiguous سټیټمنټ ستاسو چې کوم سټیټمنټ سوري unambiguous دې ته نه دې ته وایي ambiguous کنفیوژن کلیر کوي unambiguous هغې ته وایي چې بالکل کنفیوژن پکې نه وي کلیر وي پکې نو دې قسم سټیټمنټ ته څه وایي ambiguous statements ambiguous statements تاسو به کوشش کوئ چې د ان امبیګوس سټیټمنټ نه ځان وساتئ او بالکل ایگزیکټ سټیټمنټ تاسو یوز کوئ دا خو شو ان امبیګوس او ایگزیکټ سټیټمنټس اوس ایگزیکټ او ان امبیګوس سټیټمنټ دا چې کله تاسو یوز کوئ نو دې لپاره به تاسو څه فالو کوئ ګرامر به فالو کوئ د څه ګرامر به فالو کوئ د پروګرامینګ یا د کمپیوټر لینګویج چې کم رولز وي کم ریګولیشن هغه به فالو کوي نو هلته به تاسو ان امبیګوس سټیټمنټ او ایگزیکټ سټیټمنټ لیکلو قابل شي اوس چې کله موږ فالو کوو رولز of language کم د لینګویج رولز وي کم ګرامر وي هغه چې کله مونږ فالو کو هغې ته څه وایي سینټیکس د لینګویج سینټیکس زه ولیکم اوپن فایل لیټ سپوز پایتان انټرپریټر کې ما دا ولیکو پایتان ایډیټر کې ما دا ولیکل اوپن فایل یا صاحب مې اوپن ولیکو دا به کار وکړي نه ځکه چې د هغې ګرامر کې دا نشته که زه ولیکم let's suppose file dot open دا به کار کوي ولې چې دا پایتان انټرپریټر کې دا ګرامر دی دا ما ګرامر فالو کوم دا بریکټ چې ما ولګول دا ډاټ چې ما ولګول او دا فایل چې ما ولګولو دا ما څه فالو کوم پایتان ګرامر مې فالو کوم پرې دا اوس دې ته وایي اصل کې فنکشن دا به بیا موږ مخکې وایو خو جست ما یو اگزامپل درکړو چې پراپر سینټیکس به تاسو فالو کوئ دا خو شو سینټیکس او سیمنټکس تاسو به کوډ څنګه لیکئ سینټیکس به تاسو فالو کوئ نو تاسو به کوډ لیکلی شئ دا ته دې کوېسچن آنسر شو هاو ټو رایټ ا پروګرام فالو د سینټیکس اف ا لینګویج سیمنټکس څه ته وایي meaning of that program کم پروګرام چې تاسو دلته ولیکلو که نه دا انسټرکشنز تاسو ولیکل دا پروګرام چې کم تاسو دلته ولیکلو دا خو شو تاسو سینټیکس فالو کو بالکل تاسو له څه ایرر نه درکوي اوس دا پروګرام کار څه کوي کدی انسټرکشن څه کار دی تدی انسټرکشن څه کار دی تدی انسټرکشن څه کار دی تدی مینینګ تاسو له راتلل پکار دي کنه نو دی مینینګ څه وایي تدی انسټرکشن مینینګ څه وایي دې ته وایي سیمنټکس meaning of a instruction is called semantics تاسو چې یو ښه پروګرامر جوړېدل غواړئ کنه
دا دوی شیزان چې دي کنه دا تاسو له درتلل پکار دي. سنټیکس چې تاسو ته پته وي د یو لینګویج سنټیکس او دا کم سټیټمنټ چې تاسو لیکئ کم انسټرکشن چې تاسو یوز کوئ دا غي مینینګ څه دی هغه کار څه کوي هغه چې تاسو ته پته وي کنه تاسو ډېر ښه پروګرامر جوړی دی شي او میجورټي کسان ما لیدلی دي هغه په سنټیکس باندې توجه کوي چې سنټیکس به څنګه یوز کړي. سیمانټکس هغه نه ورځي مینینګ هغه نه ورځي چې یو فنکشن دی دا سره لپاره یوز کیږي. دوه فنکشنز وي هغه کې لږ غونډه کې ډیفرنس وي یو ځای کې استعمالول پکار وي نو هغه افیشنت یوز وي بل ځای کې استعمالول نه وي پکار خو هغه کس له ډیفرنس نه ورځي بس هغه وي دوه یو شان کار کوي بس کم ځای کې کم یو یوز کو نه تاسو به ډیفرنس معلوموي کم یو فنکشن کم ځای کې یوز کول افیشنت دی. په پروګرامینګ کې سره مین چیز افیشنت یوز دی. تاسو سره به یو پرابلم وي کنه پرابلم دا غي به ډیفرنٹ سولوشنز وي S1 S2 S3 different solutions به وي تاسو به کوم یو سولوشن یوز کوئ تاسو به هغه سولوشن یوز کوئ چې کم افیشنت سولوشن به تاسو څنګه سلیکټ کوئ تاسو سره اوس د دې پرابلم د سولوشن لپاره به څه ریکوایرمنټس وي کنه different requirements let's suppose A requirement دی B requirement دی او C requirement دی ٹھیک ده اوس تاسو سره requirement A او requirement C شته ٹھیک ده او requirement B پکې نشته نو تاسو به هغه سولوشن ګورئ چې کم کې دا A او C دواړه یوز کیږي دغه شان تاسو سره B C requirement شته او A نشته نو تاسو به هغه سولوشن ګورئ چې کم کې تاسو دا requirement تاسو کم دي کنه دا په دې معنی سکیږي اپلای کیږي نو تاسو به هغه سولوشن ګورئ ټول پروګرامینګ چې دی کنه دا اون کدي پرابلم به وی سولوشن به تاسو فایند کوئ او افیشنت سولوشن به فایند کوئ دا خو شو سنټیکس او سیمانټکس او دا شو کمپیوټر لینګویجز اول خبره شو لینګویج څه ته وایي لینګویج څه ته وایي لینګویج یو ټول دی د څه په ذریعه چې موږ یو بل سره کمیونیکیشن کوو خبرې کوو هیومن لینګویجز دي ډیفرنٹ هیومن لینګویجز دي پښتو دا اردو دا دغه شان انګلیش دی فارسی دا نو ډیفرنٹ هیومن لینګویجز د دې په ذریعه موږ یو بل سره کمیونیکیشن کوو دغه شان چې کله موږ غواړو کمپیوټر سره کمیونیکیشن وکړو نو کمپیوټر سره کمیونیکیشن کولو د لپاره ډیفرنٹ لینګویجز راغلي دي ټول through which we can communicate with computer computer से communicate کولو د لپاره different languages راغلي دي let's suppose for examples یو دا کم لینګویج اوس مونږ لینګویج اوس مونږ وایو هغه پایتان دغه شان سی پلس پلس سی جاوا ډیفرنٹ لینګویجز دي کوټلین ډیفرنٹ لینګویجز راغلي دي دا لینګویجز چې کله مونږ یوز کوو نو هغه بیا مونږ سره کمپیوټر سره کمیونیکیشن کولی شو دا بس نن لپاره زه چې ټول پوینټس کور شو کو بیا هم دې کې تاسو څه کوېسچن وي تاسو کمنټ سیکشن کې کولی شئ بل لیکچر چې به وي هغه زموږ کم پروګرامینګ لینګویجز هغه موږ دوه کیټګوري کې ډیوایډ کوو ټایپس اف پروګرامینګ لینګویجز های لیول لینګویج او لو لیول لینګویج یو څو لیکچر به زما دغه شان بیسیک کنسپټ باندې وي چې په هغې باندې تاسو پوه شئ انشاءالله فورت لیکچر نه به بیا موږ پایتان سٹارټ کو چې کم زمون اصل کورس دی دا غي پورې مال راکې اجازه د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتي الله پامان